گزارش کروں گا کہ اس طرح کی الیگل کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ یا د ترہگرے د مخنیوی پولیسو د بلوچستان مشر اعتزاز گورایا وای ترہگر تنظیمونه په بلوچستان کې د نشئی توکو له کاروبار او بتا یا قلنګ اخستلو لاله زیاته پیسې ترلاسه کوي. لرسنۍ سره په خبرو کې اعتزاز گورایا وویل چې د کوټی په سیټی ناله کې د نشئی توکو د خرڅونکو پر ضد په عملیاتو کې سیټی ډی پولیس ځکه برخه اخیستې وه چې ترهګر تنظیمونه د نشئی توکو له کاروبار ګټه ترلاسه سکوی. هغه وویل چې ترهګر تنظیمونه یو ځای د نشئی توکو د کاروبار له لارې، بل ځای د قلنګ یا بتې په شکل کې، او بل ځای بیا د نشئی توکو قاچاقبرو د کومک کولو له لارې هم پیسې ترلاسه کوي. پته کې بتاخوري مې بي ال لیتے ہیں پیسے. داعش بھی نارکوٹکس کی ڈیلنگ میں کرتی ہے، ٹی ٹی پی بھی نارکوٹکس کی ڈیلنگ میں کرتی ہے، بتا میں بھی کرتی ہے. اسمیں کچھ بینک اکاؤنٹس بھی انوالو. تاسو ته پته ده چې بی ال ای بتا یا قلنګ هم اخلي. داعش هم د نشئی توکو کاروبار کوي، ٹی ٹی پی هم د نشئی توکو کاروبار کوي، قلنګ هم اخلي. ځینې د بینک اکاؤنټونه هم دي چې له هغوی پیسې لیږل سوي او ترلاسه سوي دي. د هغوی هم موږ تحقیقات کوو. د حواله هونډې په اړه هم زموږ یو تړون سوی دی له اف آی اے سره. د حوالې له لارې هم پیسې افغانستان ته ځي او له هغه ځای څخه رالیږل کیږي. هم موږ لګیا یو پوره تحقیقات کوو، خو دومره درته وایم چې د منی لانډرنګ له لارې چې کومې پیسې ځي دا ډېرې زیاته پیسې دي چې بی ال ای، داعش او ټی ټی پی دا بینک اکاؤنټونه استعمالوي. دا ډېره په اسانه ترلاسه سوې پیسې وي، د بتې هغه هم او د نشئی توکو والا هم. ایزی پیسہ ہے، ایکسٹورشن کا بھی اور نارکوٹکس کا بھی. د اعتزاز ګورای په خبره چې د دې عملیاتو ترڅنګ د ترهګرو تنظیمونو د پیسو د ګټلو لارې د تړلو او په ناقانونه توګه یا منی لانډرنګ له لارې د پیسو د لیږد او په ترلاسه کولو کې ککړ تنظیمونو او خلکو پر ضد یې پر لوړه کچه تحقیقات هم پیل کړي دي. د کوټي پولیسو نن د چهارشنبې په ورځ د کوټي په سیټي ناله سیمه کې عملیات کړي دي. د دې عملیاتو اړوند ځانګړي خبري کانفرنس کې اعتزاز ګورایا دغه خبرې له رسنیو سره وکړي. په دې خبري کانفرنس کې د کوټي د پولیسو ډی آی جی اسفر میسر د سیټی نالې د عملیاتو په اړه وویل، تر دې وړاندې په یاد سیمه کې پر وړه کچه 15 عملیات کړي، خو دا ځانګړي عملیات یې له پوره تیاری او تحقیقاتو وروسته کړي. وایي د ځوابي ډزو په نتیجه کې یې نشئی توکي خرڅونکي او په بیلابیلو جرمونو کې ککړ 8 تنه وژلي دي. صبح ارلی مورنینګ تقریبا 5 بجے کے ٹائم پہ موږ نن سهار شاوخوا 15 بجې د خپیا معلوماتو پر اساس پلټنیز عملیات یا سرچ اپریشن وکړ. نو هلته ځوابي ډزې وسوې او د هغوی په نتیجه کې د لوړې کچې 8 تنه نشئی توکي خرڅونکي ووژل سوه. دوه په ټپي حالت کې گرفتار دي او 15 تنه نور نیول سوي دي. زیات اسلحه او ډیر نشئی توکي مو ترلاسه کړي دي. د کوټې د ډی آی جی په خبره د ښار تر حده پورې د نشئی توکو او د نشه کوونکو د مخنیوي ذمواري د کوټې د پولیسو ده، خو په نور ایالت کې د نشئی توکو د مخنیوي ذمواري د اے این اف یا انټی نارکوټکس فورس کار دی. هغه وویل چې و بلوچستان ته له افغانستان څخه په زیاته کچه نشئی توکي راوړل کیږي. ډی آی جی اندېښنه څرګنده کړه او ویې ویل چې د نشه کوونکو شمیر په ټول ایالت کې پر زیاتېدو دی. د هغه په خبره اوس خو د کالج او پوهنتون زده کوونکي هم په بیلابیلو نشو اخته سوي دي، چې د دې مخنیوی اوس یوازې د حکومت تر وسه هم وتلی دی. هغه وغوښتل چې د ټولنې هر تن دې د دې په مخنیوي کې د خپلې برخې کردار ادا کړي. حفیظ الله ستوري شیرانی، وی او ای، ډیوا، کوټه.